رازو ورزش ته د افغانستان د کبډي ملي ټیم د 2014 میلادي کال د آسیا د المپیک او آسیايي مسابقو د لپاره تیاری نیسي. مسولان وايي د آسیا د المپیک سیالۍ چې د جنوبي کوریا په کوربه توب باندې د شپږ څلویښت هیوادونو ترمنځ راتلونکو څو میاشتو په هغه هیواد کې ترسره کیږي، دوی ورته سره اوسه تمرینونه پیل کړي دي. په ورته وخت کې د افغان ځوانانو د کبډي ټیم به د آسیايي هیوادونو ترمنځ په مسابقو کې هم برخه واخلي چې په تایلند کې ترسره کیږي. د احمد شاه په نوم باندې یو لوبغاړی نا ټلویزیون ته ویل کڅم دوی لګه موده کیږي چې د کبډي لوبه پیل کړی ده، خو اوس مهال د آسیا په کچه خزلې دي دي او هیله مند چې چارواکي لاسونی سي. دا ډېرې ګټورې دي په دې خاطر چې یو خو د فدراسیون د کبډي ډېر تشویق کیږي، بل ځوانان ډېر توجه هم د کبډي رشتې ته کوي. دا فائدې ډېرې لري. د افغانستان د کبډي فدراسیون په اتلس ولایتونو کې نږدې 3000 لوبغاړي لري او وایي که د بدني روزنې کمیټه همکاري وکړي په روان کال کې دغه ورزشي برخه په نورو ولایتونو کې هم پیلولی شي.